دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبت یہ پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبت فأرمان كني تراسي فأرمان كني تراسي زلي بلي ستوري مسافر دني موش بودي دس بوش ميمراديني والي مسافر دني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، د منار اسلامي راډیو درنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د صحابه کرامو د سیرت مینوالو، په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستئ او د صحت جامې به په تن باندې لرئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو په سیرت کې په تیر درس کې د صفوان ابن امیه القرشی الجمحی المکی رضي الله عنه بسرت باني خبر شيوه. صفوان بن اميه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم سخدريز دشمنو، الله دي پیغمبر سره ډیره سخت مقابله کوله، تر دې بولی چې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دې ذخيري هم کړی وي، خو الله رب العالمين ورته اسلام فتقدير او پنسب کلی کلو. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه فتح کړه، د صفوان ابن امیه خزه ناجیه بنت الولید ابن المغیره دا راغله په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړ. او صفوان ابن امیه رضی الله عنه د مکې نه وتښتېده، او د دې پسې د دې د تره زوی عمر ابن وهب رضی الله عنه لاړه، د دې لپاره یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه امان واخیسته چې د الله پیغمبر تا ته امان درکړی دی، امن یې درکړی دی، تا ته څه نه وایي، او راشه په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړه. صفوان ابن امیه بیرته راستون شو مکې ته او په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړه. نن به انشاء الله العزیز د یو بل جلیل القدر صحابي حكيم بن حزام القرشي الأسدي رضي الله عنه بسيرت باني خبر أوكو. حكيم بن حزام رضي الله عنه دنسب لدي بدي شكل لا. حكيم بن حزام ابن خويلد ابن أسد ابن عبد العزة ابن قصي ابن كلاب أبو خالد القرشي الأسدي رضي الله عنه. حكيم بن حزام رضي الله عنه دي أم المؤمنين خديجة الكبرى رضي الله عنها ورارده. خديجة الكبرى دي حكيم بن حزام رضي الله عنه ترور ده. أو زبير بن العوام رضي الله عنه دي حكيم بن حزام رضي الله عنه دي ترزوي ده. حكيم بن حزام رضي الله عنه مرتبة أو دي حيثيت الإسلام نرستا. حكيم بن حزام رضي الله عنه دي قريش و بأشراف كي سابيدا. قريش كي دا يو عقل من أو خيار إنسان أو دي قريش و بسرداران كراتا. حكيم بن حزام رضي الله عنه شبيتكالا جوان دي إسلام نمخ كتير كريده، أو شبيتكالا حكيم بن حزام رضي الله عنه أغا بإسلام كتير كريده. دا دي رسول الله صلى الله عليه وسلم ملگرو، رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسره دي بعثتنا مخكي خروابط او حسن روابط درلودل. رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سرمينم و
محبت مرسره کو او د الله د پیغمبر دا هیله وه چې کاشکې دا مسلمان شي او اوایلو کې دی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړی وی. او کله چې دا بیا په کال د فتح مکې باندې ایمان او اسلام راوړي، رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په ایمان راوړلو باندې ډیر زیات خوشاله شو. حکیم ابن حزام چې کله په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړه، نو دوی په جاهلیت کې د خیر ډیر کارونه کړي وو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې پوښتنه وکړه چې ای د الله پیغمبره، ارایت اشیاء کنت اتحنث بها فی الجاهلیه من صدقه او عتاقه او صله رحم. ای د الله پیغمبره، ته ما له د هغه کارونو په باره کې خبر راکړه، کوم کارونه چې ما په جاهلیت کې ترسره کول، صدقې مې کولې، مرایان او غلامان مې ازادول، او صله رحمي مې کوله، آیا په دې کې زما سه اجر شته دی؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتوي وي أسلمت على ما سلف من خير تا إيمان وإسلام راوڑه ده ده هغا أعمال دي وجنا چه كم أعمال تا مخي ده خير ترسر كده ده ده رواية ده حكيم ابن حزام رضي الله عنه ده فذيبان دليل ده چه كلا یو انسان د کفر په حالت کې نیک اعمال ترسره کی او بیا د هغې نه وروسته ایمان او اسلام راوړي، نو دې له په هغې اعمالو باندې اجر ورکولی کیږي. په دې مسألې کې د علماو دوه قولونه دي. اول قول د علماو دا ده چې کافر کله ایمان او اسلام راوړي، د کفر په حالت کې چې د خیر کم اعمال کړي، په هغې باندې د دې لپاره اجر نشته دی. وجه دا ده چې د نیکۍ لپاره شرط هغه دا دی چ انسان با مؤمن وي. او بیا اغیو د دغه حدیث په معنا کې مختلف تأویلات ذکر کوي. یو تأویل دا ده وي اسلفت من خير، دا معنا چې اکتسبت طباعا جميله وانت تنتفع بتلك الطباع في الاسلام فتكون معينه لك على فعل الخير. معنا په جاهلیت کې پتا کې خو خوونه، نو دغه خوونه به تا په اسلام کې رشد درکي او دا به تا سره په اسلام کې مرستندوی شي. او چا ویلی دی چې د دې دا معنا ده چې دغې اعمالو په وجه باندې تا ښایسته ثنا او د خلکو ښه صفت ترلاسه کړی دی، او دغه ښه صفت د خلکو دا به ستا لپاره په اسلام کې هم باقی وي. او چا داسې تعویل پکې کړی دی، معنا یې دا ده انها تزداد حسناتك التي تفعلها بعد الاسلام، چې ستا هغه نیکیانې چې تی د اسلام نه وروسته کې د دې مخکې اعمالو د وجې نه زیاتېږي. او چا دا معنا کړې ده ان الله ده هداك للاسلام ببرکه ما سبق من الخير، تا ته الله رب العالمین اسلام ځکه در نصیب که چې په تا کې مخکې دا خیرونه موجود او دا برکتونه په تا کې موجود و. نو دا د علماو اول قول و چې هغې وایي کافر ته الله رب العالمین بدلې او اجرونه نه ورکوي. دویم قول لعلماء وغدا ده چې کافر کله ایمان او اسلام راوړي، د کفر په حالت کې چې کوم نیک اعمال کړي، د هغو نیکو اعمالو بدله او ثواب الله رب العالمین دې کافر له ورکوي. او همدغه روایت دا د دې لپاره دلیل دی وي رسول الله صلی الله علیه وسلم حکیم ابن حزام رضی الله عنه ته ویلي وو چې اسلمت علی ما اسلفت من خیر، ومعنا یې دا ده چ اسلمت على قبول ما سلف لك من خير، معنا استاد كفر بحالت كي كم اعمال شوي دي اغا الله رب العالمين لتانا قبول كيدي دي. او دي اول قول نديو جواب دسي كي كافر نيك اعمال تي كره ترسركي ودل الدنيا با احكامو كي اعتبار نور كوريكي، او كثير تدابي رست ايمان واسلام راودي او ايمان واسلام خيستكي، نو الله رب العالمين دي لا ثوابنا وركي. شيخ ابن عثيمين رحمه الله او باز نور علماء دا قول راجح کرده ده. او باز علماء پدي كي يو تفصيل ذكر کرده ده، خيستة تفصيل لغا دا ده كافر چه ده خير كارونا كي ويدا دري حالتونا لري. اول هغا اعمال لخير چه ده كفر بحالت كي كري دا ده دينا نقبليجي. الله رب العالمين فرماي وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
رأيت كي الله رب العالمين ويدي دي كافر وأعمال زكنا قبل يجي سيبو ديوكي كفر موجود دي دوهم حالت دادة جكلا كافر بو كفر باني وفات شي نو دي دا بد أعمال دا دي تهيس فايدة نشي وركولي دي دا أعمال برباد دي أو دا بوركي هميشي لك الله رب العالمين فرماي والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الضمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. الله رب العالمين وجدي كافر أعمال لسيدي لك شقوقل شيو إنسان تا شغى إنسان تقوي بيوز مكك إخكاري أو دا شكلا لا شهيد شمني دريم هغا حالت دي شكرا يو كافر إيمان وإسلام راوري أو خيستا أعمالوكي أو بخيستا شكل باني دي إسلام أحكام بزان باني عمليكي الله رب العالمين دي خبل فزل أو دي خبل مهربانينا دي هغا أعمالو بدلا دي كافر روركي شكم نيك أعمال دي كافر إسلامنا وران دي أو دي إسلامنا مخكي كريوي دا دي الله رب العالمين فزل او دادي الله رب العالمين مهرباني ذا شا الله رب العالمين ديو كافر سركي بس دادي الله رب العالمين اختيار ذا كلا كلا يو كافر نيك عمال ودنيا كدير تر سركيوي ولكن داغي شقوته وداغي بدبختي اغب دي ماني غالب شي الله رب العالمين دي لدي ايمان ودي اسلام توفيق ورنكي ادريني جدعان القرشي التميمي دادي عيشي رضي الله عنها قلوانو دي مبارك رسول الله صلى الله عليه وسلم يورز عائشه رضي الله عنها بختنا وكر روايه دي مسلم كرازي يا رسول الله ايدي الله پیغمبر ابن جدعان كان في الجاهليه يصل الرحم ويطعم المسكين فهل ذاك نافعه ايدي الله پیغمبر ادرين جدعان دي ابو جاهليه كسي لرحمي پاللا مسكينان لو بيخراك وركو أي دا بديت فايدة ورسي رسول الله صلى الله عليه وسلم عيشي رضي الله عنها تويوي لا ينفعه دور تفايدة ورسي وجداد إنه لم يقل يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين زكا دي يورزم دي الله رب العالمين دي قنا هنو بخرا ندى وقتري أو دا نيدوي لكي يا الله رب العالمين تزما دا قنا هنا معافكي أو كلك ليو إنسان دي كفر بحالتك نيك أعمالك الله رب العالمين دي لبيد إيمان أو دي إسلام توفيق وركي لك حكيم بن حزام رضي الله عنه شاء الله رب العالمين دي لإيمان وإسلام توفيق ورك حكيم بن حزام رضي الله عنه مبارك عروة بن الزبير رضي الله عنه فرماي وأن حكيم بن حزام أعتق في الجاهلية 100 رقبة وحمل على 100 بعير فلما أسلم حمل على 100 بعير وأعتق 100 رقبة حكيم بن حزام رضي الله عنه بجاهليتك سل غلامان ومريان أزاد كريو أو سل أخاني خيرات كريو صدق كريو كليش إيمان وإسلام راورا دغي بسير باني راولا جيدا سل أخاني دا الله بلاري كي وركرل أو سل غلامان أزاد كرل أو بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبختنا وكرا شهد الله پیغمبرا أرأيت أشياء كنت أصنعها في الجاهلية كنت أتحنث بها إذا الله پیغمبر ما في جاهليتك كم كارونا كول فغيباني وما لسبت لراك لشي ورسول الله صلى الله عليه وسلم ارتوفر ما إلي أسلمت على ما سلف لك من خير حكيم بن حزام رضي الله عنه إسلام نمخك دي جاهليت ودوره دي جاهليت بزمانيكي نيك أعمال ترسرك وال كلاشي بدي باني الله رب العالمين الإسلام نعمتك حكيم بن حزام رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم توي فوالله لا أدع شيئا صنعته في الجاهلية إلا فعلت في الإسلام مثله زمادي بالله باني قسمي جاهليت كما كم كار كري زباب إسلام كي هم دي بسير باني كار ترسرك وما حكيم بن حزام رضي الله عنه هذا صحابيو صدق ما عاهد الله عليه كذي الله رب العالمين سريكم لوز كدو لو أمق لوز حكيم بن حزام رضي الله عنه وركب لك دا مخك روايات كذا مسألة ذكر شو كسل أخاني وركل دي الله لبارا أو سل مراياني
آزاد کړ. امام ابن عبد البر رحمه الله د دې مبارک دا خبره ذکر کړې ده، وي حج في الاسلام ومعه 100 بدنه، وي دې یو کال حج وکړ سل اوښان ورسره او سل مرایان او غلامان او خادمان ورسره، او د دې غلامانو غاړو کې توقونه اچولی شوي وو د سپینو زرو، او په هغې باندې دا لیکل شوي وو چې عتقاء الله عن حکیم بن حزام، او زر ګډي وبیزي حکیم بن حزام رضی الله عنه دا د الله رب العالمین لپاره صدقه کړي. حکیم بن حزام رضی الله عنه مباركي أبو حازم برماي وما بلغنا أنه كان بالمدينة أكثر حملا في سبيل الله من حكيم. ومدينيك لحكيم بن حزام رضي الله عنه أسير باندي بل لسي إنسان نو موجود شغيد الله بلاركي ديري سوار لي وركدوي ديري سوار لي حكيم بن حزام رضي الله عنه الله رب العالمين بنباني وركدوي. حكيم بن حزام رضي الله عنه دار الندوة في معاوية رضي الله عنه باني خرسكرا ياغي وقت بيو لكروفو باندي عبدالله بن الزبير رضي الله عنه ارتويه لبيعة مكرومة قريش دي قريش ودي عزته ودي سرلاري زيادة خرسك. حكيم بن حزام رضي الله عنه ارتديرا يوانا اشنا خبركي، وإذهبت المكارم يا ابن أخي إلا بالتقوى، إن اشتريت بها دارا في الجنة أشهدكم أني قد جعلتها لله. ورتوي وي بچيا دي دنيا مكرمي ودي دنيا عزتنا لارل يوازي ويوازي تقوى عزت باتي ده وإنسان تا عزت بتقوى باني وركولا كيجي أو ما دي دي بو بدل كي وجنت كي بدي باني كورا خستة ده زتاسو بدي باني قواكو ما كما دا دي الله رب العالمين لبارا وقرزو أو دي الله رب العالمين لبارا مي دي دا طول السرمايا دا وقف كده. حكيم بن حزام رضي الله عنه دير سخي إنسانه. ده حكيم بن حزام رضي الله عنه عادت داقر زي دلو. حكيم بن حزام رضي الله عنه بويلي وما أصبحت وليس ببابي صاحب حاجة إلا علمت أنها من المصائب التي أسأل الله الأجر عليها. ويكرتي بما بان دسي ورز راشي سباب ما بان دي راوخيجي أو زمادي كور مخيتدي وحاجة ولا او دیو ارتیا او دی ضرورت والا نی ولاړ، نو زه وای دی ځان سره دا فیصله کوم چې دا دی الله رب العالمین دی طرف نه یو مصیبت ده چې په ما باندې راغلی دی، دا یو غم ده چې الله رب العالمین په ما باندې رالیږلی دی، او دی الله رب العالمین نه زه په دې باندې اجر غواړم. ومقصد دا چې حکیم بن حزام رضی الله عنه په دې باندې خوشحالېده چې زما دروازې ته یو څوک راشي د هغې ضرورت وي او د هغې مشکل وي، او مال الله رب العالمين توفيق راكي جزه دي هغي مشكلة و دي هغي مصيبت ختم كما، او پدي باني ما خفا كيدو او دا باي مصيبت گانا جزه ما دروازي تا سكرا نشي او دي حاجت والا او ضرورت والا زما خوالا را نشي، او دا باي ويري چه دا مصيبت ده او زده الله رب العالمين نا پدي باني اجر غارما. حكيم بن حزام رضي الله عنه دي رسول الله صلى الله عليه وسلم سر دير و غزواتو تحاضر شوهو، دي حنين غزوية حاضر شويو، دي طائف غزوية حاضر شويو. حنين تا چكرا دا حاضر شو محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دير اوچت وسخي انسانو، دير اللوية سخا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم پا حنين كي وكرا وغنيمتنو كي دي باندو خلق ورتا حيران شول، او دا خبري عام شوي چي انه يعطي عطاء لا يخشى الفقر. محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دسي ورك لكي چه دي فقر او دي غريبين نيريجي. نو حكيم بن حزام رضي الله عنه تهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فدغي مالونو كدير اللو يبرخ ورك لك. حكيم بن حزام رضي الله عنه اخبل دا واقع ذكر كي ويسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني. وماذا رسول الله صلى الله عليه وسلم نسوال وكر رسول الله صلى الله عليه وسلم مالت شيراك رل ويبامد رسول الله صلى الله عليه وسلم نسوالوك ويبامد رسول الله صلى الله عليه وسلم رالت شيراك رل ويدريب ظلم بيه سوالوك بيه شيراك رل بيهوي رسول الله صلى الله عليه وسلم زماي وتربيتوك. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم راتويلك يا حكيم إن هذا المال خضرة حلوة، دغمال داك تكشين ده
او خوک دی خوندور دی فمن اخذه بسخاوه نفس چاچ دا مال دی او نفس په سخا باندې واخیسته الله بوله بگی برکت واچي او چاچ دا مال په غختن باندې واخیسته په سوال واخیسته دی او چانه لم يبارك له فيه الله رب العالمين با دی له برکت واره چي او دا به دسی لکه یو سړی دغه خوراک یو مړیګینه او به راته ویلی چې واليد العليا خير من اليد السفلى وچت لس دلان دلاس نه غوره دی معنا هغه لاس چې هغه خرچه کوي نفقه کوي په بل چا باندې صدقه کوي دا انسان چې دی دا غوره دی د هغه چا په نسبت باندې چې هغه د بل چا نه مال او صدقې اخلي. حكيم بن حلاب رضي الله عنه تجكلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبره وكرا. حكيم بن حزام رضي الله عنه ارتوي يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا أزرع أحدا بعدك شيئا زمادي بحق زاد باني قسمي جتي بحق بيغمبر علي قلي زبدي هيتشا مال بغختني باني كم نكم مانا زبدي چانا مال ناخلم أو نبدي چانا مال غوارم حتى أفارق الدنيا ترديب رجزد دنيا نجودا شما بيشكرا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم دي دنيا نلار أبو بكر الصديق رضي الله عنه زمانا چكلا راغلا أبو بكر الصديق رضي الله عنه بحكيم بن حزام تويلي راش اخفل برخوا اخلاف مالكي. حكيم بن حزام رضي الله عنه با نرات أو نبا يأخستلا. أبو بكر الصديق رضي الله عنه نرستا شكل عمر بن الخطاب رضي الله عنه راغي عمر رضي الله عنه من دار أوغو اختورتو لراشا ومالك دي برخة غو أخلا. حكيم بن حزام رضي الله عنه بدام ناخستا عمر بن الخطاب رضي الله عنه مسلمانانو تيويلي يا مسلمانانو إني أشهدكم معشر المسلمين على حكيم أني أعرض عليه حقه من هذا الفيء فيأبى أن يأخذه. يا مسلمانان تاسو بدي باني قواشي جزا حكيم بن حزام رضي الله عنه تا دغي حق قران دي كومة فمالي فيك جدا ستا حق دي دا واخلا ولكن دا إنكار كي تر وفات كي دلو پوري حكيم بن حزام رضي الله عنه بيدي چان مالوان خيست زكا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سري لوز كدو محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم سري عهد كدو. دا روایت امام بخاری رحمه الله په باب الاستعفاف عن المساله کتاب الزکات کې ذکر کړی دی. حکیم ابن حزام رضی الله عنه او د هغې رخصتې دل دنیا نه امام بخاری رحمه الله خپل تاریخ کې دا خبره ذکر کړې ده چې په شپیتم کال د هجرت باندې حکیم ابن حزام رضی الله عنه د 130 کالو عمر د دنیا نه سترګې پټې کړې. حكيم بن حزام رضي الله عنه بباركي امام ذهبي رحمه الله بتهذيب الكمال كده خبر لكل ده ويكل شي دي عمر زياد شو نظري ختم شو مرستي ديره شو درد زياد شو ويوكس ويلي چ زور زما ش حكيم بن حزام رضي الله عنه دي مرق بحالتك كم خبري كي واذا چ ذكر حكيم بن حزام رضي الله عنه قال راغي ندي خبري كولي خداي بدي خبرو بار نپوي دي خبرو نه فهم نشو كولي چ دا سوي دا کسوی چې ذکر ورنږدې شوما. حکیم ابن حزام رضی الله عنه دا خبره کوي لا اله الا انت احبك واخشاك ويا الله رب العالمين ستانه غیر بل څوک د بندګۍ حقدار نشته دی یا الله زما ستا سره مینه ده او یا الله رب العالمين زه دې تانه یریږم. او بل روایت کې داسې راځي حکیم ابن حزام رضی الله عنه د مرګ په حالت کې یو زنکدن کې دا خبره کوله لا إله إلا أنت قد كنت أخشاك وأنا اليوم أرجوك يا الله رب العالمين زدي تانا ديري ريقم ويريد لما درنا أو نن يا الله رب العالمين زدي تانا أميد لرما. الحكيم بن حزام رضي الله عنه وفات كيدلو بواقعيك درس وعبرتم داده شي إنسان با هم دي الله رب العالمين أميد ساتي او هم به انسان د الله رب العالمین نه يركي دا دوړه اندي دي ایمان د دوړو په مابین کې د الايمان بين الخوف والرجاء داود رسول الله صلى الله عليه وسلم په صحابه کې د جير قدر صحابي حكيم بن حزام رضي الله عنه سيرت چې د هغې د اسلام واقعا او د هغې د هجرت او د هغې د حالات یو برخه د اسلام نوران دي د جاهلیت په زمانه کې بیان شو.
بیا چې په بل خبرونه کې تاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم تر هغه پورې په بخون کې رب العالمین سپارم هر چیرته چې یاستئ کامیاب او بریالي اوسئ والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته درې نوي یو واتساپ